ښکل یو خو عادت دی مین زړه ماتول د ښکل یو خو عادت دی مین زړه ماتول بلبله ته خو مه کوه ګل دې له ځان مننې کې هیلې او احترامات مې ومنئ ستاسو ملګری ولید افریدی یم امید لرم چې ټول ملګري بیا روغ جوړ و د ژوند په مزو کې بیا و نن سره اقرار ملګري درې پوښتنې کوو یا نه بد برله شعرونه یا غزلې چې هم چرله روړي واغوینو السلام علیکم وعلیکم السلام ډېره مننه ولید افریدي صاحب چې تاسو موږ دومره موقع راکړه په خپل چینل کې او خپلو مینهوالو له سکرین راوستو ډېره مننه تاسو هم اقرار به یې که موږ دغه مینهوالو سره ته خپله پېژنګلو کې نو دا به ډېره ښه هماغه چې کوم دی خپله نومه چې کوم دی نوشاد ده او په ادبي دنیا کې چې کوم دی په اقرار نومه باندې چې کوم دی یادېږم او بوړې سیمې سره تعلق ساتم ډېره مننه نو زه خو چې خبرې نه اوږدوو که څه شعر یا غزل در وړي نو له ډلې که داسې وړوکې غوندې کې غزلګي به سره چې کوم دی شریک کړم او غزل دی مطلب چې کوې څرنګه ښکليه په چل ول دل ازاري کوې څرنګه ښکليه په چل ول دل ازاري چې کله کړې په مخ کله وربل دل ازاري او د ښکل یو خو عادت دی مین زړه ماتول د ښکل یو خو عادت دی مین زړه ماتول بلبله ته خو مه کوه ګل دې له ځاري مننه او راځې په داسې وخت کې چې ما ایستې وي توبه سپرلیه تا زما وکړه څو ځل دې له ځاري شعر دی پکې چې که هر څومره تکلیف وي په خپل زړه یې تېروم که هر څومره تکلیف وي په خپل زړه یې تېروم حساس یم زه نه کوم د بل دل ازاري او جانانه له ناکامه به زه خپل زړه صبروم جانانه له ناکامه به زه خپل زړه صبروم چې ته کړې زما داسې مسلسل دل ازاري او که زه په حسن زړونه د مینو ازاروم که زه په حسن زړونه د مینو ازاروم خو ته کوې اقراره په غزل دل ازاري مننه